کومه د دنیا رټول نه غټ بوټ چې کومه د 18 نمبر بوټ دام نن زتا واست خیمه دا به تاسو ډیر کم لیدلې 18 نمبر بوټ چې په پاکستان کې به غالبا د دې خپنوي پر شو دا بوټ دی د دې بوټو ناظرین وای د دې بوټ 15 کال شو دی تر وسه پوری پاکستان کې د دې خپې والا کس نه ملاو شو د دې خپه غټي کې وړه بيد خان دې خبر دا مخش غټ دی هغه په خټه روانه ده کې خاصه ده د جینا کې دې بدا شپ خو کې کنه دام په خو کې 10 شه ده مورنګ زیب شان ته خلې دا د ډیډه سي دا 800 900 السلام علیکم ناظرین تاسو کورے ڈبلیو یو پشتو چینل او زیم تاسو ہوسٹ واجد اللہ ننزا پا جامع مسجد روڈ کی موجود ہم تاسو تا بخیم سپیشلی ننزا تاسو تا اغا بوٹ خیمہ چی پا دنیا کی در ٹولو نا غٹ بوٹ دے پا 18 نمبر دے دا بوٹ ہم تاسو تا خیم نور بم زی تاسو تا خیم دلتا کمو کمو بوٹان ملاوی کی قیمتونے سے دی دلتا بتا سو رازی سنگا نو دا ٹوٹل عرصہ پا منگا نن تاسو تا خیو السلام علیکم وعلیکم السلام رو جانا خیر دے جی زی باجو رو جانا سنم دے زمون مزما زائد کیا سنم دے زائد خان زائد خان زائد خان ساسر کم کم بٹان ما دا ایندا کو جو گڑی دا گورا دتی جانا شروع کو دتی جانا یو یو خیا دل تا بس تا کیمرہ کیمرہ دے کیمرہ مخا مخا دتا دے سیٹ تو درے گا دا چ کم دا کم بٹ دے دا نو دو پستے دو پستے چھے نے کو بٹ دے دیکھ سو سائز ہے دی بر عزیز 400 نو رٹ اور وان اس دے سی دی سو قیمت دے دی بس 1400 روپے 1400 روپے او رنگونه کې دا یو کوم مختلف رنگ نه کوم بار دی یو به جوړه یې کنه نو زیو ډیزاین دی دا یو ډیزاین دی چاله یو لکه یو ډیزاین ساسره یو بوت را دی دا وسو ګره دا یو ډیزاین دا چې کوم دا کوم غ بوت دی دا ډیډا سي دا ډیډا سي او دا دیسه قیمت دی دا بس 1200 او دا چې کوم دا نور چې کوم دی دا بس 1500 1800 دی سي 1800 او سټیم بدلای کنه بړی څه شه دی پن ټیم دا خوش از یو موجود از خوش دا وګوره بس نو ټیم تقریبا بس کی دا پنځم یا شتارو مې شکی پنځه سلور مې چړې هغه چاویل دا دوه کاله مړې درې نه هغه دې څه ښه خوش یې شبې دې پون ټیم یې سپیر کی بیا هغه پون ټیم یې کنه دې خپل ټیم ایکسپایر کیږي مخ کې راځو نور پکې ګورو دا به خزو وی کړې سړو به وي دا خزو بوډ او دا کم ملک به جوړي دا بس بار مخ جوړي کنه بار مل د کمې به جوړي تقریبا بس بار مخ جوړ من کراچۍ دا اوس په نه کنځي دا دې سو قیمت دې دا بس 1200 د دې 1200 ټول 1200 د کمی کې زیاتی کې پکې نه 2500 لري پرمشتا دا چې کومه دا سړو د کر جنا کو د کدا لکان په خو کې راکان په خو کې دوانه ها دوانه په خو په درمیان خلک هونه په خو کې نه کرے شو هغه په خو کې وره نه ها او د دې څه قیمت دی بس 1800 1800 روپے قیمت دی مخ کې راځو نورم پکې ګور دا چې کومه دام دا ما شومان دي دا راکان دي دا لکان دا خو بوند دی د دې څه قیمت دی دا 2500 روپے نه 2500 روپے قیمت ده دا مخامخ چې مونږ وینو دا ډېر شه دي کی مختلف لګیدل لسه په اثر منو دي قدر یک زین خونه دي جوړه دي زین شادوان شتامي بوت شادوان مست دي سي او د دې سو قیمتونه دي دي په 1817 د سي یوټونه دي 1400 1200 800 900 د سي بار دا سي مختلف ریټونه دي اوس دې سره تراز دا جنا کو دا چې دي لګول دي خزو دي جنا کو دي د دې سو قیمتونه دي دا په 800 900 بس دا یوټونه دي اته سو ولې ارزان ورکوي سړو دل ګران ورکوي جنا کوي سخر سړی ماندار دي ایمان سړی ایماندار دي ها سړی پی سي ډیره خزي سخر دي خزي سخت دي کنه کم روپي ورکوي لګي دا چې کومه دا خو بالکل لا کپلي ولا چې کومه دا په سو ملاوي دا 800 روپي دي او دې سټه دا چې کومه دي د دې سخه قیمتونه دا دا یو شیر دا غون یو شیر او دا مخامخ دا چې کومه لګي دلې دا 1200 1300 1400 دا یو کې دا کیټ دی رټو دی ټو کیټ کیټ پاکستان کې خلک اخلي دا خوش شي نه دا د زه خوش شي دا د مزوز شي نه بس دا سره پارا اخلي خلک دی پن گیم دی ا گیم دی ا پن گیم دی هغه شو تاسو جل د سوک راضی تھا دی دکان د څنګه بابا رابي تا کې څنګه بتا بس د راضی پس ګر دکان کاټک ما کاټونه جوګر بس کاټک بس راړې کازي کاټ په نمبر وې خپل ک نمبر پن کاټ نمبر شاز دا ناظرین دې سره د سره چپلې مخې ډېرې لګي دل دا بالکل مخامخ مخ دکان نه لګي دل یو بل ته ډېر شي دې کې کتا سو کو دې سره د وړي مالم شته دا غم شته د دې کارت دسه نمبر ده نمبر تل درځي که زه یو امم سنم د عبد الوهاب په نوم باندې ده د عبد الوهاب سره تاسو رابطه کولای شي یو یونیک کار ده تخم یاره د ته وګوره د عمران خان تصویر په لګول ده داري سره کار کړه ده په بوټانو کې پخ ما ګره د وټو نه جوړ ټول دی را کوم څنګه عمران خان دي څنګه مال ګره ده خان زما ټول وټ دی را کوم عمران خان کسره ده کسره ده
کمه در دنیا رټول نه غټ بوت چې کمه د 18 نمبر بوت دام نن زتا واست خیمه دا به تاسو ډیر کم لیدلی 18 نمبر بوت چې په پاکستان کې به غالبا د دې خپنوي خلک او انګریزان ډیر زیات سمارټ خو ماته خارج چې د دې د خپې ډیر زیات غټ درې درې انګریزان چې یو شنو یو دغه ته جوړیږي پاکستان ته جوړیږي دوه نه غټ بوت جوړ کړل چې تاسو بل لیدلی نه او پتن دا به کم ملک نه راغلی د مهر بار مګ دا غري چد بار نه نه خو جرمنی نه د امریکای نه د کم شغه بابا جمهوریت د مخه شهر د چد ناظرین وای دے بوٹ پنځه کال شو دی تر وسه پوری پاکستان کی دے خپې والا کس نه ملاو شو کچا ته دا کس ملاو شو نو لازمی دے سر رابطہ ہو گئی پدے نمبر باندې چې دا غټ بوٹ د 15 کال وش دار دے مارکیټ نه ختم شي وش لګی ځکه چې دا پروتین کې د تر قیامت پوری دے خپې کس پاکستان کې پیدا نشي او دا بوٹ ود 10 پروتین اگر و سید بیا دانش بیا رکو د سینه نه کس راغله و دا تنگو دا پی دام پی تنگو ډیر غټ سره غټ تنگو یار ناظرین دا یو بریکنگ نیوز ده چې پاکستان کې داسې یو کس و چې د دې بوت نیم غټخ پوا دا څنګه کېده چې دې بوت نیم دا ګرین دې برګ د بیټ شو دې برګ په نګر بیټ شو دې د دکان نمبر اوس دکان دغه دې بیټ شو دا کم ځای و هس پدن شپوس ما یو نه غټو پښتونو په پنجاب یو پدن شپوختونو د سپاس ما دې بوت شو ما نش به خنده شو سیره رکورد هغه کابل خو نه راغلی غټ سړی چې د غل وړ هغه دغه چې کوم نه هغه نه بن کاست نه ما دې څنګه خدابه خان بابا نه دې په غټي کې وړه به د خان خو دې خبر دا مخش غټ دی هغه په خټه روانه ده خان بابا نم غټ خپې والا کس په انګریزانو کې شته مونږ وایم د انګریزانو سره مقابله کوي خان صاحب خان بابا به څنګه مقابله وکړي چې داسې غټ خپې والا بوټ هغه ویني ډېر غټ دا کس خان بابا ویني نو سمې منډي به وایي هغه د منډي کې د به دی به خان بابا منډي وایي کاکاس په منډي وایي کاس منډي کې دا بوټ ګور کاس ګور به منډي کې ناظرین د سرم ډېر خپل غف لګول دا زموږ د باجوړي او ورو ورو چې په دې جامع مسجد باندې دی دی دلته دکان نه تاسو لازمی د سره وزټ کولای شئ د دنه چې تاسو څه قسم بوټان اخلي د سره اخستل شي بوټان ور سره ډیر شي د ټیرونو بوټان هم شته وای د ټیرونو هم را سره شته د ټیرونو د بوټان هم تاسو د وګورئ نو دلته تاسو هر قسم بوټان داس یو یونیک یو نګاره ده دا کار ده دا د شي نه به ټو نه خو ښه شهر په چاري کې بس کور د کراچۍ د چا د زړه کراچۍ تم بتله ها کراچۍ یو کستر مادان پوره ترم دی انا پوری پدې ها مادام دته رګنه او دا خزم په خپو کولای شي خزم په خو کې جینا کوي په خو کې راکان دوان میست نه مکس په خو کې میست په خو کې تاسو جینا ته چرته ملاو شي دا چلا ولا شنو اخلي ما خاص کړی یو دین ما خاص کړی 2200 یو بل شعر جوړ کړل دام ډیر یونیک دی داسې بوټ دا دا داسې شعر جینا کوي خاصې دا جینا کوي دی په دا شپ خو کې کنه دام په خو کې داسې شعر یار د یو ساجي بغوند د مریم نواز شانت خلی دا مریم اورنګزیب شانت خلی دا نه نه خوش شعر بالکل بالکل پیغام بپختان ہوتا ورکه بس خوش شری از ما یو کان خر ډګ دی از گاګاجی خو ازان بوټانه کوم زسه مهرباني یار جزاک الله شکریہ